کچا مینوال ډیر شاګردان او هم دوستان لري کچا مینوال ډیر شاګردان او هم دوستان لري د خلق استاد د گفت او د اهم سره یاری دا ته امن او د مینې تبلیغ کومه پر باب د امن او د مینې تبلیغ کومه پر باب کې د خیال خو اباسینا اوس د ټنګ سره یاری دا مفتد چې عظیم لوړ شخصیت لري د علم سمندر عظیم لوړ شخصیت لري د علم سمندر خیال سره دوستی ده د خیال ننګ سره یاری ده ښاغلی خیال بادشاه خیال صاحب د چارسدې سیمې نه راغلی ده خیال بادشاه خیال صاحب ته بلنه ورکوم السلام علیکم ادبی تنظیم درخواست والی افریقی ادبی ٹولن ٹول مار کر ڈیرا مرنا دمرا خیستہ ہوں گے چکم میں ڈاکٹر پروفیسر مسین صاحب بادی کو چکم لے لو پروفیسر بسیم دوسری سے سدا سے کوئی جدت بن لے دا تول سارا یاری دا دا پارسن سارا یاری دا تول سارا یاری دا دا پارسن سارا یاری دا زما خو اباسی نستا غرزن سارا یاری د ټول سره یاری دا د پارسن سره یاری دا زما خو اباسینا ستا غورزنګ سره یاری دا او دا زه یوازې نه ټوله دنیا په تماینه ده دا زه یوازې نه ټوله دنیا په تماینه ده د قام هم د دانې او د لونګ سره یاری ده دا زه یوازې نه ټوله دنیا پتا ماینا دا دا قام هم دا دانے او دا لبنگ سرا یاری دا او پا قول پیل کے نگر تازاد لوی دانے شو سرا غان سے شاد شاد پا قول پیل کے نگر تازاد لوی دانے شو دا ہر چا اس دا شمع و پتنگ سرا یاری دا پا قول پیل کے لئے نہ لڑے تزاد لوی دانشوری دا ہر چا اس دشم او پتن سرا یاری دا او بے کچا مینوال دیر شاگردان او هم دوستان لرے بے کچا مینوال دیر شاگردان او هم دوستان لرے دا خلق استا دا گفت او دا اہم سرا یاری دا صابر سے ہوئی بے کچا مینوال دیر شاگردان او هم دوستان لري بے کچا مینوال دیر شاگردان او هم دوستان لري د خلق استا د گفت او د اهم سره یاری دا او د امن او د مینې تبلیغ کومه پر باب کې د خیال خو اباسینا اوس د ټنګ سره یاری دا دا امن او د مینې تبلیغ کومه پر باب کې د خیال خو اباسینا اوس د ټنګ سره یاری دا او مفتد چې عظیم لوړ شخصیت لري د علم سمندر عظیم لوړ شخصیت لري د علم سمندر ستا خیال سره دوستی ده د خیال ننګ سره یاری ده ډیر خیر عظیم لوړ شخصیت لري د علم سمندر ستا خیال سره دوستی ده د خیال ننګ سره یاری ده نو د ټول سره یاری ده
د پارسنګ سره یاري دا زما خو پسینه ستا ورزنګ سره یاري دا قسمت ندی غمونا ډیر غمونا دیوانی کړم قسمت ندی غمونا ډیر غمونا دیوانی کړم خدای اس د بیا پښ نه پکونو دیوانی او مینا صدا بس یو درد عشق صدا بس جنا مینا صدا بس یو درد دی عشق صدا بس جڑا دا زه خو دغې جړاګانو او ګیرونو لیوانی کړم محبت انسانیت دی محبت خو عبادت محبت انسانیت دی محبت خو عبادت دی چې د چا قسمت کې نه دې قسمتونو لیوانی کړم د هر څیز په فکر سوچ کې په تندي مې کرښې راغلې د هر څیز په فکر سوچ کې په تندي مې کرښې راغلې می ساتوال زخیال غنگین ډیر سوجونه دی باندې ډیر ډیر مننه